شیخ صاحب د بدفالۍ په حوالې سره سوال دی چې اکثر موږ په سفرو ځو یا یو کار کوو خو که څوک راشي داسې چې که زموږ خوښ نه وي او یا مطلب دا چې توره پیشو تېره شوه یا نور داسې څه واقعات وشي نو بیا موږ کار پرېږدو نو اسلام دې ته په کومه نظر ګوري؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. اسلام چې دی دا وهمي څیزونه چې کوم خلکو ځان نه چې دی پیدا کړي دي چې هغې کې هیڅ قسم ته د انسان دپاره خوف او خطر په هغې کې نه وي خو لیکن هغه خوف او خطر چې دی خلکو پیدا کړي وهمي خوف او خطر دا چې دی اسلام د دې شي خلاف دی. مثلا ځینې خلک چې دی مثلا تور کارغه وویني په هغې بدفالي نیسي او دا خیال کوي چې ما ته به څه نقصان رسي. دا وهمي خوف او خطر او چې دا څه شي نه سړی خوف او خطر محسوسوي اسلام د دې نه منع کوي. نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا عدوه ولا طیره، بدفالي نشته، په یو شي باندې بدفالي نیول دا په اسلام کې نشته دی. او بدفالي ته نبي صلی الله علیه وسلم چې د شرک ویلي، الطیره شرک، الطیره شرک، الطیره شرک. نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بدفالي نیول دا چې د شرک عمل دی، بدفالي نیول د شرک عمل دی، بدفالي نیول د شرک عمل دی. ګوره داسې یو عظیمه ګناه ده. نبي صلی الله علیه وسلم په تکرار سره دا خبره کوي. خو لیکن مونږ چې دی همدغه شان دي ډېر مسلمانان داسې شته دی چې داسې یو وهمي مونږ داسې څیزونه پیدا کړي دي چې په هغې نه چې دی مونږ ویریږو. یو خو دا وي چې یو طبیعي شي نه سړی یریږي. انسان چې دی د زمري نه یریږي، انسان چې دی مثلا یو ظالم انسان نه یریږي، هغه خو چې دی یو طبیعي ویره ده. اما دا وهمي ویرې پیدا کول دا چې د شریعت د دې شي خلاف دی. نو په اسلام کې دا شی نشته. نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا عدوه ولا طیره ده. او خصوصا دا تور تاسو چې دی د تور پیشو ذکر وکړو، ځینې خلک داسې شته دی، حتی بعضې داسې شته دی چې مثلا توره پیشو ویني نو اعوذ بالله او بیا چې دی دعاګانې شروع کړي او ځان دمول شروع کړي. دا چې دی په اسلام کې دا څیزونه نشته دی. ځان دمول دا ښه کار دی، خو لیکن اما دا چې دا خیال ساتل چې یاره دا ځناور هغه یعنې ځناور کې څه دي چې هغه به تا ته نقصان ورسوي، هغه به تا مونږ ته هېڅ نه، یا مرغه کې الله به تا ته هغې کې څه دغه ایښی دی چې هغه به مونږ ته نقصان ورسولی شي. هېڅ قسم ته مونږ ته چې دی څه تکلیف څه نقصان دا شي نه شي رسولی. په دې سره چې زمونږ عقیده خرابېږي، په دې سره چې دی زمونږ ایمان ته نقصان رسېږي. او نبي صلی الله علیه وسلم مونږ د دې عمل نه چې دی ډېر په شدت سره منع کړي وو. او پیشو عموما دا خو یو داسې شی دی چې یاره بې ضرره مرغه دی، بې ضرره. او بل دا دی چې نبي صلی الله علیه وسلم دا وایي چې انها من الطوافین علیکم الطوافات. نو حتی چې د دې جوټې ته نبي صلی الله علیه وسلم چې دی پاک ویلي. کبشه رضی الله عنها هغه چې دی خپل خاوند ته چې دی د اوداسه اوبه ایښي وو، نو هغه خاوند دی چې رالو نو هغه لوښي کې چې دی پیشو خوله والې وه، اوبه یې ترې نڅکلي وو، هغه یې ایښي وو دې دپاره چې خاوند ترې اودس وکړي. نو هغه خاوند یې رالو، هغه اوبه چې دی هغه پیشو ته یې مخکې کړې چې هغه ترې نه وڅکي او نو هغه د هغې کبشه رضی الله عنها هغه کور والا هغه چې دی ډېر په تعجب سره یې کته چې یاره دی ورته خپله مطلب دا اوبه نیولې دي، دې نه به چې دی اوس اودس کوي. نو ډېر په حیرانتیا سره ورته ګوري. هغه خاوند ورته وایي چې ولې داسې په حیرانتیا سره ګوري، ته لکه چې حیرانه شوې په دې باندې. هغه ورته فرمایي کبشه رضی الله عنها چې ما ته داسې عجیبه غوندې ښکاره شوه، دې نه خو به ته اودس کې. نو هغه ورته وفرمایل چې نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دی چې فإنها من الطوافین علیکم الطوافات. دا پیشو داسې یو حیوان دی چې هر وخت ستاسو چار چاپېره تاویږي را تاویږي. نو د دې هغه جوټم چې دی هغه پلیته نه ده. نو د دې چې یو شي کې خوله والې وي دا هغه شی چې دی مونږ استعمالولی هم شو. نو مطلب دا دی چې باید د دې داسې عقایدو نه مونږ ځان وساتو چې یاره یو وهمي څیز چې دی په هغې کې مونږ د خوف خطر احساس کوو او هغې نه چې دی بیا عقیده سازو. نو دا چې دی شریعت کې دا شی جایز دی، بدفالي نیول جایز نه دی.